په دنیا کې جوړ شوی تر ټولو ګران بیه کور نه په امریکا کې دی او نه هم په اروپا کې، مګر د دې ګران بیه کور ریکارډ هم له مکیش امبانی سره دی چې د دې کور قیمت 2 میلیارد ډالر دی، یعنی 2000 میلیونه ډالر. دا 8 منزله کور د هندوستان د لوی سوداګر مکیش امبانی شخصي کور دی چې د هندوستان په ممبئی ښار کې جوړ شوی، او دا کور د انټیلیا په نوم سره شهرت لري. د ځینو خلکو باور دی چې انټیلیا نه بلکې بکینګم ماڼۍ د دنیا ګران بیه کور دی، ځکه چې د بکینګم ماڼۍ قیمت 5 میلیارد ډالر دی. لیکن بکینګم ماڼۍ یو شاهي ماڼۍ ده، خو انټیلیا یو شخصي کور دی. کچیرې ووایو چې انټیلیا د نړۍ تر ټولو ګران بیه کور دی، نو غلطه به نه وي. په دې کور کې اخیر داسې څه دی چې د نړۍ ګران بیه کور بلل کیږي، په دې ویډیو کې به په همدې وپوهیږو. انټیریا لومړی 4 منزله یوازې د موټرو د پارکینګ یا درېدو لپاره ځانګړي شوي. په دې ځایونو کې شاوخوا 120 موټره پارکینګ کولی شي. له تاسو څخه به ډیرو ته معلومه وي چې مکیش امبانی د لوکس موټرو ډیر شوق لري، او د هغې د موټرو په لیکه کې 168 موټره شامل دي. د دې پارکینګ تر څنګ په دې کور کې کار سرویس یا د موټر وینځلو ځای هم شتون لري، چیرته چې صرف د امبانی د کورنۍ موټرې وینځل کیږي. که مکیش امبانی په موټر کې سفر کولو ته زړه ښه نه کړي، نو نوموړي ته د هلیکوپټر خدمت هر وخت حاضر وي، ځکه چې د انټیلیا په بام یعنی چت باندې 3 هلیپیډز موجود دي. کار پارکینګ نه مخکې لار یو داسې ځای ته تللي چیرته چې یو دوه نه بلکې پوره 9 الیویټرز یا لفټونه شتون لري. د امبانی له کورنۍ نه علاوه که څوک په دغه لفټونو کې پورته تلل غواړي، نو دا کس به صرف هغه ځای ته وړل کیږي د کوم ځای چې اجازت وي. له دې نه پورته 2 منزله د تفریح لپاره ځانګړي شوي، چیرته چې د لامبو حوزونه، جیم، ډانس سټوډیو او یوګا سټوډیو شتون لري. له دې نه پورته سالون او مساج روم هم موجود دي. له دې سره سره په دې کور کې یو غټ عالی تالار یعنی حال هم شتون لري، چې دا ځای د مختلفو جشنونو او پیښو لپاره استعمالیږي. په دې کور کې یو سینما هم شته، چیرته چې 50 کسان له فلم کتلو څخه خوند اخیستلی شي. دا کور زیات دالیزي ځایونه هم لري چې مختلف بوټي او نباتات پکې خودل شوی. له دې سره سره د انټیلیا په دیوالونو هم کخت لیدل کیږي، د کوم مقصد چې د ګرمۍ په موسم کې د دیوالونو او خونو یخ پاتې کېدل دي. که د یخوالي خبر وکړو، نو په جون او جولای کې چې ممبئی ښار کې ګرمۍ تر 40 سانتیګریډ پورې رسیږي، نو په دې وخت کې د انټیلیا په یوه خونه کې -10 سانتیګریډ تودوخه وي. بالکل په دې کور کې یو وینټر وانډرلینډ خونه ده چې د واورې جوړونکو په مرسته مصنوعي واوره جوړوي، چیرته چې په شدید گرمی کې د واوري سہولت هم موجود وي. د دې الیشانه جوړخ ډیزاین د چیکاګو انجینرانو پارکنز او ویل کړي دي، او د دې داخلي ډیزاین یو استرالیایي کمپنۍ سیمیک گروپ کړي. لیکن د حیرانتیا ځای دا دی چې دا 4 لک فوټه مربع کو صرف د 15 کسانو لپاره جوړ شوی دی، یعنی مکیش امبانی، د هغې ښځه نیتا امبانی او د هغوی 3 بچي. مګر له دې څخه زیاته د حیرانتیا خبره دا ده چې د دې 15 کسانو د خدمت لپاره 600 کسان نوکران ټاکل شوي دي، چې پکې اشپزان، د صفایي کسان، ډرایوران او امنیتي کسان شامل دي. د دې 600 کسانو لپاره په انټیلیا کې د استوګنځي لپاره یو پوره منزل ورکړل شوی دی، چیرته چې ټول کارکوونکي اوسیږي. د دې کور په جوړښت کې زیاتره ماربل، کریستال او غمی استعمال شوي. د دنیا د ټول تفریحي سهولتونو سره سره په دې کور کې یو مندر هم شتون لري، او څو د هندو خدایانو مجسمې هم په دې کور کې موجود دي. مکیش امبانی د زیاتو صنعتونو او کمپنیو مالک او مدیر دی، او له دې سره صرف د هندوستان نه بلکې د ټول آسیا شتمن انسان بلل کیږي. هندوستان چې د نفوس په لحاظ د دنیا 2 نمبر لوی هیواد دی، د دې هیواد د صادراتو زیاته برخه مکیش امبانی جوړوي، چې دا په واقعي توګه یو غټه لاسته راوړنه ده. د 1.14 میلیارد ډالرو مالک مکیش امبانی د نړۍ د شتمنو خلکو په لیست کې 10 نمبر کې شمارل کیږي. په راتلونکي ویډیو کې به په دې خبره کوو چې مکیش امبانی دومره لوی دولت له کومو لارو پیدا کوي. نو که تر اوسه مو زموږ دا نوې فیسبوک پاڼه نوې فالو کړي، نو هیله ده دا در سره فالو کړئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې لومړی تر تاسو در ورسیږي. تر بلې معلوماتي ویډیو مو د لوی الله په امان.